الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فصل لربك وانحر صدق الله العظيم زما عزت مند قرباني روان دا چې یو ډېر لوی عمل دی اسلام کې ډېر لوی فضیلت راغلی دی او یا ساتے چې قرباني په چا واجب ده صاحب حساب باندې قربانی واجب ده چې کم از کم دی انسان سره 52.5 دوی چاندے پیسې وسره وي او دغه شان د اونینو تورې سره زر وسره وي یا دی قیمت وسره وي په ده باندې قربانی واجب ده. اوس زموږ د امام صاحب په مذهب باندې امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ په مذهب باندې په هر عاقل باندې مدینہ احتراز راغی چې پلی ولی باندې قربانی نشته. دغه شان په بالغ باندې چې بالغ وي په نابالغ باندې قربانی نشته، بل چې آزاد وي په عبد باندې قربانی نشته. لکه مخکې غلامانو نو اوس غلامان نشته، خو د قربانۍ لپاره شرط څه دی؟ چې دې څه وي؟ آزاد وي. او بل چې مقیم وي په مسافر باندې قربانی نشته، ځکه چې نور مسافر ته دې کې تکلیف دی. اب ساویل ته څنګه ګوري؟ بیا به هغه ذبحقي څنګه؟ هغې لپاره سامان وغیرہ دا ټول سیزونه مهیا کول ګران دي. لہذا شریعت ورته وایي چې ته دغه نه تا باندې قربانی شته. او په دې روزو کې د اختر په دې ایامو کې کوم چې لسمه یولسمه او دولسمه ذلحجه ده، که په دې روزو کې دې راوافظ شو نو دې به بیا قرباني کوي. که اخرنی روز باندې راغی او نور پریوتونه مخکې مخکې راغی نو دی به قرباني کوي. دا قربانۍ د قدرې ورځې دي، د ذلحجې د میاشتې د قدرې ورځې دي. په دې ورځو کې هر کله ته مکمله شو دی به قرباني کوي. اوس قرباني په کومو سارو باندې کیږي او د هغې عمرونه څومره دي؟ نو قربانۍ د پاره ساروي بهترین ساروی اغوستل پکار چې سورب ساروی وي او ښه ساروی وي. نبی سلام مبارک په سورب ښکلی ګډ باندې قرباني کړې ده. یو ګډ به د خپل ذات لپاره رالو او بل به ټول امت لپاره رالو. دی وجنا به امت لپاره دی مسلمانانو لا چې کله قرباني کوي چل الله وس ورکړي نو نبی سلام مبارک دپاره پکې حصه وکړي. او دا نبی سلام مبارک چې دا قرباني کو ټول امت دپاره دا دی وجنا چې زما امت کې کوم غریباران دي هغه قرباني شي کړي دا د هغوی د طرفه شوله. نو دې وجنه چا چې الله پاک وس ورکړی وي نو قرباني پکار ده. او قرباني په ښځه ساروي باندې یعنې مؤنث ساروي باندې بهتر ده که مذکر ساروي باندې بهتر ده؟ نو نبی اسلام په مؤنث باندې کړې ده. او غوره او بهتره قرباني د اوښ په نسبت باندې په اوښې باندې قرباني بهتر ده. دغه شان د غوی په نسبت باندې د غوا قرباني بهتره ده او د سنډا په نسبت د میح قرباني بهتره ده. همدارنګې په قیمت او په غوښې یعنې سرب په حساب سره که نر ساروی ښه نو بیا به نر ساروی ذبح کی، او که نه مؤنث ساروی بهتر و سرب نو بیا به هغه ذبح کولی شي. د سرب ساروی قرباني ډیره بهتره ده. د قربانۍ سارو دپاره عمر کوم شرایط دي هغه ذکر کوي چې د قربانۍ سارو عمر به چې دا هر یو مسلمان ته معلوم وي، ځکه چې څنګه قرباني په چا باندې واجب ده نو د قربانۍ ټول مسایل په ده باندې واجب دي. لومړنی هغه کې ده چې اوښ دی نو د اوښ قرباني به هله جایز کیږي چې د عمر 50 کاله نه بره وي یا 50 کاله برابر وي. که یو ورځ هم پکې کمه وه نو لہذا په دې اوښ باندې به قرباني نه کیږي. او دویم غوا شوه، غوایی شو، میخه شوه او کټی شو، دې دپاره عمر 2 کاله ضروري دي. د 2 کالو کې یو ورځ هم کمه وه، یو ګنټه هم کمه وه، لہذا په دې باندې قرباني نه کیږي. د کشان ګډ شو، ګډ شوه، د دې دپاره یو کال شرط دی. علماوي که چېرته ګډ یا ګډه، ګډ یا چیلی وغیرہ دا چې کوم دی دا د شپږو میاشتو او دې ښکارېدو سره د یو کال ښکارېدو
نو بیا بیا علماء وی قربانی جایز دا خدا سی نیوی د دین د شپ بیا شته یو اس کوم وړیر سره کوم بیا ساده بیا بیا قربانی نه کیږي لہذا دا مسائل دا سرمخت ساتو که غاغونه را ختلی ویو کنه چې دو کالو مر برابر وي خودی که با احتیاط کوي کوشش دا پکار چې غاغونه را ختلی نن سبا میلو ګوری زیات دوکی موکی کی اکثر وقت قصنو غاغونه لګي پیل پی باندې دغه که با احتیاط کوي او ولدا که سړی تدیر قصمونه مخوري نو نن سبا ټول دوکی موکی اکثر د کم مریضات ته قسم په خدای دا مر اپ ساده صحابي د درستی ټیم برابر دی د کالې پر شری نظم یت مندو چې تا ته پوره یقین نه را دي ما سه شخص اروي ما خلا چې تا ته پته ولګي چې خپل ما نه په بل چاته وای چې را خو نه شتا او کني شتا چې دو کالو برابر وي خو نه کړی وي بیا ته قرباني پکار ده د قرباني د پاره نه زیر زوبې دي چې د هر څومره په قرباني کې شریک دار دي چې د اغي ټول نیت سوي د خالص د الله رضا وي کو یو قسم پکې د وخت نیت وکړو نو لہذا د ټول قربانی باندې کی واپس په دوباره د قربانی کې بل چې کوم کسان سره قربانی کې کوم شراکت دار وي چې هغه پیسې حلال وي که د یو کس پیسې پکې حرام وي نو ټول کسان قربانی نه کی الله دې په دې عمل کو توفیق راکړي او د دې مسائل او خیر وساتو جزاکم الله خیر د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ د چینل سبسکرایب کې ان شاء الله الله به تاسو ته د خیر درکړي او د معاشرې یو خپل اصلاح وشي نو ان شاء الله تاسو باندې د موقعي مناسبت سره نوی نوی مسائل ان شاء الله راځي دا موږ زده کوو او په دې به عمل کوو مسلمانانو ته دا رسو الله باندې موږ راضي شي الله خوشاله کړي جزاکم الله خیر.